Daud alayhisalam, vici ya Allah, ta che kam ni'mat pa ma wukin da aghi shukr ada kum. Wo che da shukr tawfiq dira kan da di basang shukr ada kum. Yo khum shukr ada ka pa aghi samani che ta pa ma kam in'am kare de. Khud di shukr shukr basang ada kum. Da shukr khudan la ni'mat te kana. Nu zawam che da shukr dira la tawfiq ra ka che ma wi shukr de khuda. Alhamdulillah mi wi. Us da di ban bal shukr ra taw khaya. Allah vi da di um da ka shukr dira sa che di wi. Da. Să ce de ui? Da, șucur de. A, da, e un kitab de Hadrat Rifai, rahmatullahi alayhi, da, pe kitab bandi Hadrat Mulana Zafar Ahmad Tanavi, rahmatullahi alayhi, bia sharha kade da. Nu aghi brekut ki likili di che Hadrat khu bia da de hadis khu pala tashri na da kade. Khu zama da khayal le che Hadrat Dawud alayhi salam ta Allah ufirmayal che ta da kam alfaz de ui che zare de shukur, shukur basanga da kum. Nu da che de zan ajiz uga nu de shukur, de shukur na nu da umsta shukur de bas. Dar asta se da, de șocor. Zoam da, hazi, nidi, hazi, da, eu dira, cu legiul meu este mare. Voi, hudaia, voi ce sânge de șocor, da, cam, nu șama da, cu, pe cum ajungă băș. Masa era alfaz, niște, voi, hudaia, se unui, ai voi, hudaia, să boam. Masa era, da, ga niște, ce uam. Harul pe insan bandi de Allah ne-amat. Ma da, soț colo, ce iar insan bilkul de două cusu fakir vi la sahpi shal vi pastar gudun vi pajab lal vi aga bas vi che pa ma kam Allah inam kade de che aga mumin me kam naam pe kade de iman de iman ne de iman mralo ne amat balsta to munga khalko ke de shukr ma da lada khatam sho da khud ma fakir yat ko د کارخانو مالک چې دنو هغه ته خپل نعمتونه نخاري چې ما الله سوره نعمتونه کړی دي دا ما کوم خبره چې شروع کړو استو ما یاد شو تاسو نه بیروي ما دا وی چې څوک د خپل نعمت شکر نه ادا کوي الله تعالی به دا هغه نعمت نه حلاوت لذت برکت یا ختم کی یا بل بیخی هغه نعمت لري کیته نه ان عذاب لشدید کې ما دا وی نو ګوري یو انسان دې ډیر مال حال دې هر څور سره ډیر تیر دی. خو شکر نه ادا کوي یا خو په اعضاو سره یا په صدقو سره یا په مال سره یا په ژبې سره یا په مونځ سره عبادت سره اس سره شکر نه ادا کوي مال ورسره شتې ورکوي نه بخل کوي بخل ځان لګورې ناشکري ده لوی ښه وایي ته بیا بخیلانو پسې شوې نو د بخیلانو خو د وجلو حکم نه دی راغلی خو زه وایمه که زه دی خو داسې ملا وزیر اعظم باندې نه دي متفق شوي که نه که زه وزیر اعظم کوم که نه نو زه به نوم باندې بخیلانو له یو جیل جوړوم دی ټو نو چې خدای ولا ورګي او دی یې نه خوري او اله نعمتونه به ورته د جال نه بهر کیږدم او دی به ورته ګوري چې دی دوره وږي شي وایي چې راکوي بیا خپل به بیا لګوم خو دا اوس نه له ډوډۍ راکوي نو هغه لذت ته الله واخلي برکت ته الله واخلي او دی په هغه خپل مال باندې پوه نشي او نه په خپل مال باندې دی خوشحاله شي چې خپل مال ته ګوري ورته دی ته نه پایده نشي اغوستی دا ناشکري ده نو به هر حال موږ او تاسو له هره لحظه باندې شکر پکار دی دا چې کوم نعمت الله په موږ باندې کړی دی موږ او تاسو له الله توفیق راکړی دی د دې شکر د سیوا کېدو درته هم طریقه وښیم وایه شکر دی الحمدلله الله چې توفیق دې راکړ دومره وخت په خانقاه کې د ناستې تاسو بیا وګورئ الله به دله دائما توفیق درکوي د ناستې او د راتلو او چې نه راځي نو بس بعضې وایي یاره موکه راته نه میلاویږي ته خو یو ځل اراده وکړه نو وایي چې موکه راته نه میلاویږي نه میلاویږي په کلونو کلونو بیا نه راځي